تبه سبا سټه برازي سبا سبا نو زه څنګه ټیم ما دوله زر روپۍ دي ګره راغلی نو هغه وخت کارت راوړی چک بکو خپل کارت مخکې بری تاسو اغستې دوله زره دي اغستې مخکې بری دوله زره اغستې هغې سره به تا چیل کړی و خدای خساته پاک خدای څه ګاډی راشي نه هغې سره به تا چیل کړی و الله دې خساته صدر صاحب هغه روپو سره دې څه کړي وو هغه وخت پخوتی و که نه زبردست کار دې کړی و چا خو درنه وهلی نه وي پکې نه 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 پورا دوله سی راکړې پورا دوله سی راکړې تیار دنو وه دي نه مغه تیار سړی تیار سوره دا که سن سوالي بده شي دا کته ستا سمې ری ولا یش تعال سوې دا تا بار نه په خپل خبره کې سرګ بو و دي منافقان منافقان دي منافقان صح ها تا نه خو روپې مې پېنې وهلي جردا نه نه ما نه خو خر و نه کوي ها اصل زمه تاونی ولی تاویزونه کوي لکه څه چللی تامن لکه تاویزونه کوي هغه دا تاویزونه تامن څه ځای کې کوي دا خو څه ګار والا سړی دی کوم ځای پېښ شي نه جان دی ګولدی خو مړلې باسارې مړ نور وایا کومال دا روپے او کا ها در سبارا سبارا جی ابا را او کنے کارت کینو بیا او کس تا کارت تے نہیں ختلی ہتے نہیں پر پے نہیں تو سمات پن ہا دا ہو دا سے او خیر سی I don't want to die.